زه به په دې ویډیو کې تاسو ته د خرابو ګردو 14 هغه نشانۍ ښیم چې د هغې د لاسه د انسان مرګ واقع کیدی شي. نو ویډیو مو که خوښه شوه بیا یې شیر کړئ. راځئ چې وګورو. سبحان الله سبحان الله ستار تا غفار مهربان یا الله سبحان الله سبحان الله کریم تا رحیم تا رحمان یا الله سبحان الله سبحان الله ستار تا غفار مهربان یا الله سبحان الله سبحان الله نومون خوستا دیر دی خیستانم دی رحمان دی نومون خوستا دیر دی خیستانم دی رحیم دی هم داسی دی کارم نم دی رب دی بل کریم دی هم داسی دی کارم نم بل رب بل کریم دی خالق دا مخلوق روزی راسان یا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کریم تا رحیم تا رحمان یا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ستار تا غفار مہربان یا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سپوږمۍ د او کستوري نشان د قدرت زالیږي په اسمان کې مر سمره اوچا زالیږي په اسمان کې مر سمره اوچا بستون ادراون کې دا اسمان یا الله سبحان الله سبحان الله کریم تا رحیم تا رحمان یا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ستار تا غفار مہربان یا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کاؤن دی کا غرونا انسان لرا پیدا دی کاؤن دی کا غرونا انسان لرا پیدا دی پیدا ندی عباس گویا دی پسانا دی پیدا ندی عباس گویا دی پسانا دی عالم تپسانا دہر زبان یا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کریم تا رحیم تا رحمان یا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ستار تا غفار مہربان یا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کھٹیر زیاد گناہگاریوں تارا ہم بے حساب دے تارا ہم وکڑ خدایا عمل زمن خراب دے تارا ہم وکڑ خدایا عمل زمن خراب دے پخپل فضل باخن کدا انسان یا اللہ سبحان اللہ
سبحان الله کریم ترحیم تر. دوستانو که زما دا ویډیو تاسو خوښه شوي نو دا لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو مخکې شیر کړئ چې نورو ته هم څه فایده ورسي.